نو چې نه کشته او نه مانکی وي پکې نو داسې سین نه خو ښه ډنډه خدا او تل چې د بل پر رضا جون تیروي داسې د نر نه خوځه کونډه خدا دا مسترشد راټن ماحول دی دا بالکل ختم شوی دا هغه ډنډه ده چې نو ته نور برازي او نتی وبزي سرکاري فنکشن کیږي مونږ له خو چام دا زما 14 اگست فنکشن کې ولې ز پاکستان نه منم نو چې دا ټول مشروطان راغوستل چې چا سره لسونه نشته هغه په سټیجونو کې نولیو دوه ځله ته وزیر پاتې شوی سلورم ځل ته ایم پی ای پاتې شوی د پی ټی آی نه پاتې شوی دوه ځله د جمعیت د پیغمبر علی السلام په خوب کې ولیدو پاتې شوی او بیا د پیغمبر علی السلام چې عمران خان لاړ شه مذهبي کارت دی ته وایي چې استعمالي کابینټ د عوامي نیشنل پارټي نه د تحریک لبیک پاکستان د ویلیج کونسل صدر مونږ سره د کندر دولتپوري دعاوي صدر سره د مرګرو او دادارانو او د ایم سی 2 ماجوکی سابقہ صدر او ایکټیو کارکن او نور دا غي سره چې کوم مرګري شامل شو د پی ټی آی نه ز د ټولو ناول خود زړه د اخلاصا د دې ټولو مرګرو شکریا ادا کوم چې هغه خپل پارټي پری خوې چې د چا د سلو کالو تاریخ دی او د چا د شلو دیر شو کالو تاریخ دی او ما سره د دې درو میاشتو په تاریخ کې را شامل شو نو زه دا خبره کوم چې دې ته زه د الله پاک کرم د پیغمبر علیه السلام د نوم غیرت صدقه وېما او که زه دې ته هغه یو خبره وکم چې الله پاک نن د دې پښتنو پزړونو باندې کم زما او زما د مرګرو د پاره کوم یو مين راوسته ده کوم خلوص راوسته دي نو زه ورس پور د دې بوج لاندې ځان غنم چې الله پاک مال دا توفیق راکا د خپل اخیری سا پورې او د ویني اخیری قطرې پورې چې د مرګرو په معیار باندې د دې مرګرو په توقعاتو باندې او د دې مرګرو پسترګو کې چې کوم امید ما تخکاری چې زه پاغه باندې پورو خېجم زما بستا سو ټول نم دا سوال چې کم اس کم دا یو دعا ما ته کوي چې الله پاک دې مونږه د خپل مرګرو ته پیغمبر علیه السلام ته د قیامت پورز مختورین نه کی او مونږ د الله پاک په خپل دربار کې کوم په کوم جذبه باندې روتیو زهر زیاده خبره کوم چې د انسان نیت د الله او د انسان منځ کې دی نو مونږ چې په کوم خبره باندې د صفر نه سٹارټ غشته دي خو زه د الله کرم دی چې د شمولیتونو یو لا متناهي سلسله ده چې په دې اگست او سپتمبر او اکتوبر پورې زموږ تاریخونه ورکړي شوي دي نو زه د الله شکر ادا کوم او د خپل ټول مرګرو په دې باندې زه ډېر زیات ستاینه کوم او زه نن چې کوم مرګرو څنګه چې حمزه ورو دلته سبی الله کاری جنرال سیکرټری ناشته دلته کې زموږ د شابړې چې کوم فرهاد لادي او دا مرګري ټول رالل دغه شان ایاز دولتپور او د سر مرګري دا ټول هر سړی خپل ساته او تاریخي یو تاریخ لري د سیاست څوک د پلار نیکه د زماني را روان دي او چا په غټو غټو پاټو کې خخ وختونه تیر کړی دي خور کړی دي او بیا راغلي دي نن چې دا ارس دي پرې خل او دل ترالل چې نزه دی وخت کې ام پی ای ما نه نظم حکومت شته نه سشتا زه صرف په یو خبره باندې کال یو نیم کال مخکې نه ما خدمت زه چې پړم بیزل راغلی ونه په 400 کې زه سمرګرو سره ناستم ناغي ته ما ویل زما اراده ده چې پای کې ګوان وسم دلته شته په دې محفل کې ما ګوان شته او دوه مرګري ناشتي نو مونږه خدمت شروع کړې دي خو بیا یو وخت رالو چې هغه کیسې تفصیل کې نه زما چې زمونږ لارې جدا شوې ما د صفر نه سٹارټ واوښت زما دا بالکل یقین نو چیرې دې نتیجه بدا
خو ما همیشه دا وایم چې ما ته یو زبرګ دا خبره کړې وه چې چا په پیغمبر علیه السلام په رښتیا غیرت او ننګ وکړو ما ته وی باچا دا یو خبره یاد ساته چې دنیا او هغه آخرت خو دې ګټلې دی خو الله به د دې دنیا کې دومره عزت او نوم درکوي چې ستا په تصور کې به همداني او عزتمندو زما 30 کاله په سیاست کې وشو په 30 کاله دا 3 میاشتې وباسه په دې 3 میاشتو کې چې څومره عزت او مینه او څومره قدر ماته ملو شوی دی زما د الله په ذات قسمی که په دې 30 کالو کې ماته دا ملو شوی دا د ایمان خبره تاسو ته نو چې ماته څومره عزت ملو شو او زما د مرګري چې ورځ ورځ جوک در جوک د دعاوین او د شولګر نه او په دې 400 کې شاملېږي تر مېره پړانګ پوري نو زه به څنګه سبا هغې سره الله مکه هغې سره به زه یو دوکه یا غلطه واده وکړم زما د سیاست محور د ختم نبوت د تحفظ او د قادیانیت خلاف چې د هر دغه سره زه مرګرو دا لومبي حرف دا علم چې په دې کې به هر قسم قرباني ورکوو دویم د هغې نه پس د علاقې ترقي ده اوس مونږ لګیا یو د الله کرم دی مونږ په دې یو نیم کال کې په دې یو نیم کال کې مونږ د 300 نه زیاتې ټرانسفارمر چې کوم دی د هغې مرمت وکړو بلکل د 300 نه زیاتې د الله کرم دی چې 15 ټرانسفارمر 25-50 100 دا زمونږ ولګېدې او دغه عمره په پروسس کې را روانې دي د خلکو دپاره د الله کرم دی مونږ د لارو د کوڅو په هغه ځایونو کې چې چا هغې ته د سړي په نظر نه کتل او په اوبو کې به جومات ته نشو تللی ماشومان به سکولونو ته نشو تللی مونږ هلته پکې د خپل دغه نه او خپل وسایلو محدودو وسایلو کې مونږ هلته کارونه کړي دي شابړې نښه ده اګرې نښې دي شیخ کلي نښې دي تاسو لاړ شئ حصار نښه ده تاسو لاړ شئ بټګرام او کانګړې نښه ده داسې کلي ضرورتمندو په دې وخت کې په شابړه کې داسې کلي په کانګړه کې او داسې کلي په حصار کې دي چې هلته په دې وخت کې د بجلۍ لاینونه نه وتلې د الله په کرم سره په دې سټیج باندې ویم په دې میډیا باندې ویم چې کله هم څوک لاړ شي وګورئ سونو کورونو ته الله بجلۍ بلې کړې الله په هلته بجلي وي که ني خو لاینونه ورته لاړل ستنې ورته ولګېدې او بجلي ورته باله شوه دا په ذاتي حیثیت کې مونږ کړي دي او لګیا یو کوو تر څو الیکشن یو نیم کال به یا څه کم 2 کاله به الیکشن ته پاتې زه دې خلکو ته وایم چې تاسو هم راپاسئ غټې عہدې دي د سره حکومتونه هم دي د سره او غټ په پاټو کې غټ سرمایه‌دار او غټ خانان غټ سرمایه‌دار او غټ خانان په دې پاټو کې ناست دي نو پکار دی داسې خلک شته که هغې سره دا خپل زکات هم وباسي که خپل زکات هم وباسي په دغه عوامي نیشنل پارټۍ کې ماته معلوم دي په دې نورو پاټو کې مراته معلوم دي په دې QWP کې مراته معلوم دي په دې PTI کې مراته معلوم دي که هغې خپل زکات هم وباسي نو زما په خیال د ډېرو غریبانانو د لارو کوڅو د ډېرو غریبانانو د ټرانسفارمرو او د ډېرو جوماتونو کې به د الله په کرم باندې هلته بجلی او هلته به سولر ولګي خو دوی صرف په نارو باندې روزي زه انشاءالله تعالی د الله پاک په کرم د پیغمبر علیه السلام د نوم د صدقې زه به د سیاست دا رخ په 400 کې بدلوم زه به اول خدمت کوم او بیا به دې ورغواړم زه به دا غریبانان د خانانو د حجرې د سلامونو نه روباسم زما یو ملګری ما پسې د کار دپاره په ګاړو په چینچیانو کې نه راځي ټلیفون کوي په ټلیفون کار کېږي نه راوشه یو میدان ته یو کس را پیدا کړي او ودې وایي چې پلانکي کس په سوزوکي ډک ته راغلی او تا وله کار کړی دی صرف ټلیفون کوي او زموږ ملګري ورته ولاړي انشاءالله تعالی موږ به د هغه خانزم چې کوم خلکو ته غلامان وایي د سیاسي د خانزم خلاف مونږ د خانداني خانزم خلاف نه یو مونږ د هغه خان خلاف مونږ د هغه خان د خپې خور یو چې کوم غریب ته د غریب په نظر ګوري چې کوم غریب ته د خپل بچي په نظر ګوري او خپل د وس مطابق د غریب سړي مدد کوي هغه په وخت زکات ورکوي په وخت باندې خپل هر قسم امداد کوي مونږ هغه خلکو دپاره هغې ته مونږ نه وایو تاسو ټول زما د پرس ملګري پوهېږئ چې زه کوم خانزم یادوم
زه هغه خانیزم یادوم چې هغې سیاست دې دپاره کوي چې د ټوپک او د کوتک په زور د خلکو نه ځمکې قبضه کړو، د کوتک او د ټوپک په زور د کونډو رونډو کورونه راګیر کړو، د ټوپک او د کوتک په زور خلک ځان ته ګډو، او د ټوپک او د کوتک په زور باندې چې کوم دی مونږ په سیاست کې ځان له مقام پیدا کړو، په پولینګ سټیشنو باندې خلکو له ګزارونه ورکړو، په پولینګ سټیشنو باندې خلک بې عزته کړو او خپل ځان پې هغه ته ورسوو. نن تاسو وګورئ په دې ټول محفل کې څونه خلک ناست دي، په دې ټول محفل کې څونه خلک ناست دي عزتمندو. تاسو ته چې د ټوپک ښکاره شوي، تاسو ته کوتکمال ښکاره شو، ولې موږ ته د سکیورټي ضرورت نشته. ما ته چې کوم سرکاري اهلکار وو، ما چې په کوم اواز وکړو د ختم نبوت ما واپس کړل. عزتمندو دلته خلکو دا خبره کړه چې دلته پولینګ ایجنټ نه میلاویږي، دې برانه پلانکې ویلیج کونسل څنګه ګټي. نو زه ورته وایم چې تاسو ګټلی شوې، نو 2013 نه اوسه پورې تاسو شکستونه ولې خورئ؟ چې تاسو زما ملګرو ته دا وایې چې باچا ته به پولینګ ایجنټ نه میلاویږي، نو زه باچا ته خو به میلاویږي یا به نه میلاویږي، خو دا په 2013 کې خو ستاسو پولینګ ایجنټان ښه ډېر وو، په 18 کې خو ستاسو ښه ډېر وو، په 24 کې خو تاسو حصار یاسین زیم ولې بایللې ده، اګریم ولې بایللې دي؟ ما سره ټول ریزلټونه پراته دي. په څلورم نمبر په ترنو کې تاسو څلورم نمبر ته رسېدلې، ترنو صدر ناست دی. هغه پارټي چې په 400 کې ځکه چې هغه خلکو چې کم خدمات د باچا خان چې کم لاره وه هغه لاره پرېښولې شوې ده. پیپل پارټي ولې ختمه شوه؟ چې د بوټو هغه لاره ختمه شوې ده، بوټو هغه لاره یې دغه که زه به صفا خبرې کوم. او نن که شکور خان د عمران خان ویژن پرېښی دی، عمران خان له چې خلکو په کم ویژن ووټ ورکو، هغه شکور خان پرېښی دی. هغه چې زمونږ د دعاوې خلک ورشي وي چینچیانو والا رالوي، ګاڼو والا راته ناست دي. نو تاسو د غریبو د بدلون خبره کوئ، کوم بدلون رالو ستاسو؟ ما ته خو په دې 400 کې یو میګا پروجیکټ نه ښکاري. 2 ځله ته وزیر پاتې شوې، 4م ځل ته MP پاتې شوې، د PTI نه پاتې شوې 2 ځله، د جمعیت د پیغمبر علیه السلام په خوب کې ولیدو پاتې شوې، او بیا د پیغمبر علیه السلام چې اوس عمران خان له لاړ شه. مذهبي کارت دې ته وایي چې استعمالوي، مذهبي کارت دې ته نه وایي چې ایمان تیر کو ایک یوازې را روان شي، چې دام د پته نه چې زما زامن به ما سره په لاره ځي، زما کور کې ناست زنانه به ما سره په لاره ځي او که به نه ځي، او ته کې یوازې راوځې او دا دومره دنیا سره روان شي. دې ته مذهب پرچار وایي، دې ته په مذهب باندې ودرېدل وایي. که دې ته تاسو مذهبي کارت وایې، نو زه بالکل مذهبي کارت استعمالوم. زه دې په لاره کې وایم چې یوازې زه نه، زما 2 زامن دي زلمي دي. مونږ 3 واړه که په دې کې حلال شو، که مونږ پکې ختم شو، نو زه به دا الله پاک تحفه د ځان دپاره وګڼم انشاءالله تعالی. ځکه که مونږ نه یو، دا ټول چې موږ سره ناست دي، دا چاپېره انشاءالله دا هر یو به زما کردار انشاءالله تعالی ادا کوي. او بل دې وایي چې ګیرې ختم نبوت باندې خبره کول صرف د علما کار نه دی، صرف د مولیانو کار نه دی، صرف د جماعتونو کار نه دی. د ختم نبوت د هر چا ایمان دا یو نظریه ده، دا یو فلسفه ده، دا د زندګۍ یوه لاره ده. دا په هر چا باندې دی تحفظ فرض دی. دا نه چې چاره دی اواز اوچت کړي د اسلامي ټچ یې وله ورکړو، دا ورکړو. بیا خو ته د زړه نه، بیا خو تاسو د زړه ځکه چې چا وایي چې د هر چا مذهب خپل دی، او دا بیل دی او دا بیل دی او دا سیکولرزم دی. نو زه دا وایم هغه خلک د خپل ایمان تیري کړي، خپلې کلمې دي ووایي. ګورې یو خبره ته کومه چې الله پاک یې ویني او د پیغمبر علیه السلام ته مخامخ کېږو، او دې دنیا دې خلکو ته پته یو ووټ څه چې نیم ووټ به ته انشاءالله تعالی څوک ونه ویني. ما سره تقریبا د دې 400 او د دې پاکستان چې څومره پارټۍ دي نو ټولو رابطې کړي. زه بار هغه نه وایم، خو زه الیکشن به انشاءالله په ازاد حیثیت کې کوم. بیا چې کوم کارونه مونږ ایجنډه ده چې هر چا حکومت جوړیږي او هغه ته زمونږ ضرورت نو مونږ سره به زمونږ په ایجنډه خبرو وکړي. دا ټول ملګري به راغواړم، تاسو به هم پکې ناست یې، او په مشوره باندې به مونږ بیا هغه دغه ته ځو چې کوم زمونږ مال د اسم نه راکوي. ما چې د دنیا کې څومره پوسټونه او سیټونه اما هر څه لیدلي دي. ما د چیف منسټر د لیول پورې لیدلي چې یاره یو وزیر سره یو محکمه کې کار کولی شي، هغه نه بار هغه بل ته ناست دي. نو زمونږ د علاقې چې کوم کارونه چې دا راسره کوي انشاءالله تعالی د دې ختم نبوت د جنډې لاندې به د هغه جنډه لګوم تر هغې چې تر څو بارې زمونږ کارونه کېږي.
کوم له الله په ګټه راکا دا غې نه پس پکو الیکشن موږ په آزاد حیثیت کې بالکل په آزاد حیثیت کې به ان شاء الله تعالی کو چې اسټابلیشمنت دسترګي نو هغه د خلکو کې داسې ګرځي تاسو زما هلې ځلې ګوره په فیسبوک باندې په میډیا باندې زه چې دا اصل لګیم کوم نو چې زه اسټابلیشمنت په خوخه لګیا وي نو پکا چې زه کور چا چې په فارم 47 ګټل هغه په اخیری شپه بس فارم 47 غشته او په سبا شپه مخالفینو چې چا ګټلې و د شپې غي جشن کولو او سهار 12 یو بجاغي ته ریزلټونه ملو شو هغه بیگونه میګونه یوړل نو بیا زه دا ارس چې اوس کومه تاسو شابړ صدر صاحب دا د ناس دي دنه تاسو کا چې ستا په شابړه کې څومره کار وشو خیر زمانہ بغیر ته دا فراجان نه تاسو کا د سلیمان دی ناس تاسو ته وکا نور مرګونو تاسو کا چې شابړه ته چاره هغه پنه او چې اوس نو بیا زما سکه او بل سیټ بزر وړم زب ان شاء الله په میرټ وړم پاکستان کې به ډیولوشن کیږي زره دې په حق کې چې دا صوبې دي جوړی شي په دې خبره کده اسټابلیشمنت کوي او کو سیاسي خلکو کوي ګوره جی انډیا چې آزادې ده 22 صوبې نن دغه 31 صوبې دي ترکی چې دا د پاکستان ورکوټ ملک پارس باندې یو اتیا صوبې دي 81 امریکا دا ټول ګوره ډیولوشن پکار دي جی ځکه چې دلته کې به یو خاص کسانو اجارهداري ده په فیډرل لیول بسغي منس کې روانم شي دا یو الیکشن بیا خپل منس کې کینی ماخام ټیک شي بیا یو بل سره وزارتونه مونږ غریب طبقه ته میډل کلاس طبقه ته ورکر طبقه وسنګ را مخ کې کیږي هغه پټه زه بالکل دې په کې مچي دا یو صوبه د ملکان شي یو صوبه د هزار شي یو صوبه د خیبر شي یو صوبه د ډی خان شي دا زمون پښتونخوا تقسیم شي او پنجاب کم از کم په 16 صوبو کې پکار چی شي سند په سلور تاسو ته پته جی بلوچستان کې مکران دومره لر دي چې په درې ورځو کې بایرو راځي الته چې سړی کوټه تر روان شي نو الته ایرپورټ ودا نشتا او بل خلک دومره غریبانانی کو جوړم کې دته الله ورته سوق جاس کې تلی شي 100 روپے نو په 15 په 200 روپے دغه کې ولني نو چې مکران روان شي نو درې سلور ز پس چې هغه ورسي نو ورته سیکریټری صاحب نشته په چټه دی یا حج ته تللی یا عمرې له یا بار ملک ته تللی یا دوره باندې تللی دی نو هغه بیا پورټل سره کې اوس ډی خان نه چې سړی په خبر تراشي چترال نه راشي دا پر کوهستان نه راشي د سیکریټریټ کې سکول استاد کاری د سکول استاد ټول 60-70 هزار تنخواهي ا پنشن پس راځي ډغری خوري دلته بیا به ای جی ارزه کې به ای جی افیسز کولو شي هر ځای کې خپل هاي کورټس کولو شي الته به سیشن کورټس کولو شي الته کې به دغه شي ډیولوشن وو شي کوست ډی خان سړی بنو تراشي نو 2 غنټه بنو یو نیمه غنټه لاره براشي او ماخام روټایل بخپل بچول به صرف قریب ولګي زه بالکل زم پاکستان په دې نه ماتيږي اجارهداري په دې ماتيږي ګوره جی سبزلی خان ته زه دواړه موږ د لوکل ګورنمنت پیداواري زه دا یو کریډ مشرف لور کوم چې هغه آزاد دغه کړو کازاد شو نن په کته ممبر شو نو په کته تحصیل ناظم شو نن بتنن دی پرس دنیا ته نه راغلی پدې چې ته بدیا ځکه ما ټریکټر چلو یا بده سکو ځکه چې موږ لچا مخرا کوله خو تا ویژن رالو سدیو قتل موږ سو قتل موږ مسلې قتل موږ رالو دلته هغه وخت کې نو خبره ده د ډیولوشن اف پاور ډیر زیات ضروری دی زره دی په حق کې مکسو کوته اسټابلیشمنت مګرتیا وي او کوسو کوته هغه مرکتیا وي اسټابلیشمنت په خپل نشي ګورو په دې به کوي خو ما ته پته کدی وسره نه مني نو زه ته وبل انکشاف کومه دې سو بیا وي شپږ میاشتې کې به د اسمبلی بیانې کدا 28 ترمیم پاس نشو نو زما په خیال چې د روزې نه پس مارچ اپریل کې تاسو عام انتخابات کیږي ځکه چې دا راټن دی دا مسترشد راټن ماحول دی دا بالکل ختم شوی دا هغه ډنډه ده چې نو ته نور وبرازي او نته وبزي نو چې نه کیشته او نه مانکی پکې نو داسې سین خو ښا ډنډه خدا او تل چې د بل پر رضا جون تیروي داسې د نر نه خوځه کونډه خدا نو خبره ده چې بل پچا رضا بنه کو چې څه مونږ په پاټو کې نیو مو پاټه کې به مونږ ورته چې افغانستان سره زمونږ کار سکار د خپل یو ملک دی لارو بر مونږ زمونږ زه نه منو لارو بر خو پاټه کې ډیسپلین مونږ په سنټرل کمیټه کې خبري کړې دي په تنګ ټنګ کې کړې دي خو بهر هم نه دي کړې بس یار افغانستان خلک دي پکې کارځای ناست او پکې نموله حکومت کو پزور دا خلک دی غي د خوره ده زمونږ دي کې مونږ کسو پزور راغلي لس کاله مارشل ولګي نو چا څه کوي بیا مو ته چې ملک دې پکې ني یا بل سړی به زما د ملک فیصله کوي لہذا ډیر داسې خبرې دي چې هغه په پاټه کې ته نو ته په هغه کې بیا لګې ته خاموش ته یو دنه خبرې کې بار بنه کې خو تا ته ما د مثال لپاره خبرو کو دا خبرو کوم د اسټابلیشمنت دا ما په پاټه کې د نن هم کړی دا
پتنګ ټینګ کې مې کړې ده، په ریکارډ باندې شته چې یار خپل ملک موږ ته څه پکاري، موږ د لر او بر نه څه غواړو. بس مخکې یو افغانستان او بیا یو سب کانټیننټ او سب کانټیننټ تقسیم شو، بر صغیر پاکوین به وته وي، بیا په هغې کې څو ملکونه جوړ شو، بیا پاکستان او بیا هغه مات شو، بنګلادیش لاړو. دا خو وخت سره سره راځي، تر قیامته به دا جوړېږي او ماتېږي به. نو افغانستان ځان له یو ملک دی، په کار چې هغې په خپلې فیصلې کوي او موږ له نه دي په کار چې د هغې په دغې کې ګوتې ووهو. زه سیاسي پارټي نه یم، دلته اے پی سی زر جوړه شي سیاسي پارټي، ځکه خلک روباسم دا ټول باول به پریس مرګري وي چې د خو ځان له اوس دا ټول سره دشمني واغشته دي چې اے پی سی جوړی دي ما اړو سمنی نه کنه چې یاره دی په کې لا څوک دی، نو چې نه مني نو مونږ خپل رباب وټنګو مو خپل کشکول بغرزوم. خبره دا ده چې زما سلور خبرې دي چې په هغې سیاست کوم. د ټول نه لویه خبره خو زما ستا مشترکه ده د ختم نبوت او د قادیاني، هغې کې خو دویم شک نشته چې چا شک نو بس الله پیش او هغه پیش. دویمه خبره ترقي پی کې 65 زه خبره کوم، په هغې کې زه لګېږم، تاسو ته پته لاړ شئ وګورئ، بورډونه به وي، دغه به وي، کارونه اوس هم روان دي کارونه. نن هم موږ 2-3 ځایونو کې شنګل هم شروع دي او ټرانسفارمر هم شروع دي، ورسره لګیا دي، اوبو تریان هم کېږي هر څه. هغې نه پس بیا اوس بلدیاتي الیکشن راځي، زما ټارګېټ بلدیاتي الیکشن دی. انشاءالله زه به 400 تحصیل کې هم خپل ملګري ودروم، زه به شب قدر کې ودروم، تحصیل ناظمي کې کېږي هغې ته به یې ودروم او کونسلرۍ ته به یې ودروم او ناظمۍ ته ودروم. هغې نه پس یو سټیج داسې راشي چې ستا اواز دغه ځایونو ته ورسي. زما یو عمر کېږي 10 کېږي، په تحصیل کونسل کې کېږي، په ضلع کونسل کې کېږي، څنګه چې ما وایي چې موږ د دغې شي نه را پیداوار یو. اوس خو دلته اے پی سی کېږي، دلته سرکاري فنکشن کېږي، موږ له خو چا هم دا زما 14 اګست فنکشن کې ولې زه پاکستان نه منم، نو چې دا ټول مشروطان راغوستل چې چا سره 10 روپونه نشته هغې په سټیجونو کېنولي وو چې موږ ته یې نوی نوي امامه شمېره درګاډې موږ ګوره جي 100 بللي ځای کېږي، یو نابللی نه ځای کېږي. تاسو ته ما په منتونو ټول راوستی، تاسو ته ما نه وي، تاسو به راغلی، تاسو کوه خپل پریس کانفرنس، زموږ پکې څه کار دی. ګورئ جي موږ ته چې څوک ووایي چې راشه زموږ په دې مسله خبره وکړه که نه، دلته خو پارټۍ شته که نه، هغې وایي چې موږ ستاسو ذمهوار یو، نو بس کوي دی. پی ټي آی حکومت دی، هغه هم په دې پي سي کې سره ناستو، شیرپو خان والم ناستو، جماعت اسلامي والم ناستو، جمعیت والم ناستو، ان پی والم ناستو. زما پکې څه ضرورت دی؟ که ستاسو اواز نه اوچتېږي او کومه مسله نه کېږي، بیا راشئ، بیا به وګورئ انشاءالله چې څنګه حل کېږي انشاءالله تعالی.